په پاکستان یا په پا د ختک شه سره واندی په د باندې د خغلې اډوکیټ حمایون کاسي نظر د پاکستان دریز دی چې پاکستانی Taliban له افغانستان سره خبرې نه کوي او حل ته پټنځي نه لري او د افغانستان د Taliban امارت مرسته ورسره ده خو د بلوسو بلتن پال په پا حق لابي وای چې دوی په ایران کې پټنځي نه لري او لهغه زياته عملیاتو منسوبه سازي کوي زکه دا ایران د بریټ په جواب کې پاکستان د ایران په بلوچستان کې ځوابي بریډ وکړ خو زم ما د پاره د فکر ور خبره دادا چې بلوز بلتم پال د پاکستان سره سره د چین هم مخالفتي زکه دا خبره خو اکل منی چې د پاکستان مخالفینو ته ایران ځای ور کړه هغه زکه چې پاکستان هم د ایران مخالف ډلو ته ځای ور کړای ده خو دا خبره بيخي اکل نه منی چې د چین مخالفینو ته د ایران ځای ور کړی بل تر دغه ل مخه رپورتونه و چې طالبان او بلوس ملتون پال د پاکستان پرځد لا سره یو کړي ده زما په فکر دغه رپورتونو خبره اکل هم مانی خدا خبره د منلو ورن ده چې په ایران کې ناز بلوج بلتون پال د چنايي مفادات پرځد عملیات وکړي ایران او امریکا یو لا بل سره په سړه جګړه شکل دي دغه سي امریکا او چین هم یو لا بل سره په سړه جګړه اخته دي یوله بلاخه ایران او چین د اربون ډالرو موافقه سره کړې دي او په دغه سره جګړه کې پر سرګند توګه یو د بل اتحاد یاندي ایران دومره کمزورې نه ده چې د ایران د خوخې خلاف بلوچستان په الحال ته پټنځونه ولري او د ایران په خوخه د امریکا د مفاداتو د خوندې کول او د چین د مفاداتو پر ځدک روانوي خدا به خید منلو وړ خبره نه ده وس اصل سوال دادہ چې پاکستان سره د بلوسو بلتون پالو د پټندایونو پړه د طالبانو په شانت په افغانستان نه چوي او پر ایران اچوي بلخوا په پښتونخوا کې چې پر چینایي سټومره بریدون هم شوې دي پړه طالبانو او لا بلې ډلې پر خپل غاړه نه د اخیسته هغه بل ورځ د قرارداد له هور په پروګرام شي چې نایي دفاعي د سټو غډون کړي ده بلوريته چین پاکستان ته هغه سمندري دفاعي جهاز هم ورکړي ده چې جدیدا رادار ټیکنالوژی لري او میزایلونه معلومه ولې شي دغه سپټمبر ورځو کې چین د سپیک پر مخ وړلو او نورو منصبو اعلان هم کړی دی زکه شبا شریف اراده لري چې د ولسمشر په توګه تر ټولو اول د چین په دورا ولارد شي او پر روانه هفته کې د دورې پروګرام هم دی نو په دا سوهخه پر چنائی بریث کېدل دا سرګندوی چې ځینې قوتونه نه غواړي چې چی د چین او پاکستان د عمران خان په حکومت کې سړې شوی اړې کې برت تاودې شي پدایکه نړیوال کوت هم کې د لشی او سیمایز هم بلکې د ملک د ننه هم داسې قوت کې د لشی خو اوس به دا قتل پا وی چې پرچنائی د تزاب ریت پړه پاکستان پرچا اچوي او چین سغبرګون خکارا کوي کا دا خبره هم امکان لري چې د استیبلشمنت و ډله چین سره وي او بل ډله امریکای سره ځکه دا هم کې د لشی چې د ملک د ننه یو قوت د نغهړي چې لچین سره نزدېکټ وشي البته امکان د ودور خبرو شته زکه په داسې حالاتو کې په سرګند توګه سوویل ګران کار ده البته پر پاکستان یو باور هم نشته او کلچین سره دو مخی کوي نو هم امکان لري هغه زکه چې په پا خو په پاکستان د امریکای لپاره چین جاسوسي کوي دا او په دغه کار نیول شوی هم دی بل چین په سرګند توګه موعيده ور سره کوي چې د سپیک موعيده بل امریکا او لنډيوالو ادارو سره نه شریکوي خدایم ران خان په حکومت کې پاکستان دغه معاہده هم د IMF لاره ل امریکا سره شریک کړي وي ځینی ملګری اکثره د سوال را څخه کوي چې چی چین کپويږي چې چی پاکستان دوه مخی کوي نو سله ملګرتیا لاس نه اخلي نو هغه ملګرو تازه ما جواب داده چې په نړیوال سیاست او ډیپلوماسۍ کې شایان په تور او سپین کې نه وي بلکې د دغه تور او سپین ترمنځ وي چین د پاکستان په پا مجبوریتونو په هيڅ یو پاکستان د چین دغه سه امریکا هم د دوی په مجبوریتونو په هيڅ یعنی دا ټول ملکونه یو دبل په مجبوریتونو په هيڅ او یو لبل سره گزاره کوي د غلامل چې چین له پاکستان سره د هر څه باوجود اړیکه نه خرابوي او پاکستان هم نه غوړي چې لا له امریکا سره اړیکه خرابې کړي او لا د چین سره زکه خو پاکستان د چین او امریکا ترمن پر پلیسویرات مزل کوي وسبدا قتل وی چې پاکستان تر سو پورې دوړه مخالف قوتونه خوشاله ساتل شي هغه وخت اوس را نږدې دی چې امریکا او چین به مخامخ یو لابل سره شکیلیږي هغه کبیا د تایوان پر قضیاوی او کبیا د فیلپین پر قضیا ل فیلپین سره امریکا به کيده موافقه لري چې پر فیلپین بریټ بګوا پ امریکا بریټش مېرل کیږي او دا وخت په سمندر کې د فیلپین او د چین ترمنز کوملو به تودا ده دا د هر وخت جنگ لاامل ګرځیدلې شي او د جيو پليټیک تجګاران وای د 필پاین خبره کنده را خراب شي نو دا بیا حتمدا دریم نړیوال جنگ په لړ ما جوړیدلې شي مننه